الله پاک یو مرض ذکر کئ چې د دې مرض نه ځان بچ کې د آدم علیه الصلاة والسلام د پیدایش سره دا مرض په شیطان کې پیدا شو او شیطان د دغه مرض د وجه نه د الله د دلبار نه مردود هم شو د جنت نه مراویست او د قیامت د ورځې پورې به با پاغ باندې لعنت وي او د دغه مرض نه د دغه بیماری نه د بچ کېدو الله جل جلاله پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته د پناه غوښتو دعوت ورکړې تلقین ورکړې دی اے پیغمبر ته د دې مرض نه او د دې مرضیانو نه پناه وغواړه مرض څه شی دی مرض دی زما عزتمندو حسد حسد یو داسې مرض دی چې د حسد په بنیاد انسان بیا هر څه کوي د یو حسد د وجې نه انسان په زنا کې مبتلا شي په بهتان کې مبتلا شي په ډیرو زیاتو ګناهونو کې مبتلا شي الله دې زما او ستاسو د ټولو مسلمانانو د دې مرض نه حفاظت وکړي دا ډېر خطرناک مرض دی خو لږ شان په دې باندې ځان پوهېږي چې حسد دې څه شي او د حسد په مقابله کې یو بل عمل دی هغې ته غبطه وایي نو حسد حرام دی او ګناه ده او غبطه دا جایز ده غبطه غین با توا ها غبطه دا جایز ده حسد څه ته وایي یا الله دې انسان له تا دا مال دولت ولې ورکړې دی ده له تا دا بنگله ولې ورکړې ده دله تا دا حسن ولې ورکړې دی دله تا دا عزت ولې ورکړې دی نو بیا ته دا دعا کې چې الله دنه دا عزت والې دنه دا علم والې دنه دا موټر او دا بنگله والې دنه دا بچی والې مال راکې که نه راکې خو دنه والې دې ته حسد وایي او یو د دې په مقابله کې غبطه ده غبطه دې ته وایي یو انسان وایي یا الله دله دې بچی ورکړي دله دې عزت ورکړی دی دله دې مال دولت ورکړی دی دله دې بنگله او جیداد ورکړی دی یا الله د ده نصیب کې دغه سې مال هم راکړي نو دا غبطه ده او دا جایز ده بلکې مطلوب ده نو حسد پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته الله پاک عزت ورکړی و نو کافرانو به حسد کولو نو الله پاک پیغمبر علیه السلام ته وایي چې ته د دې حسد کوونکو نه په الله باندې پناه وغواړه قل اعوذ برب الفلق اے پیغمبر ته ووایا چې زه پناه غواړم په رب د سبا باندې په رب د سبا باندې من شر ما خلق د شر د هغه مخلوق نه چې کوم الله پیدا کړی دی الله د ټول مخلوق نه د هغوی د شر نه زه پناه غواړم ومن شر غاسق اذا وقب او د شر د تیارې نه چې کله دا تیاره راخوره شي ومن شر النفاثات فی العقد او د شر د هغه ښځو نه چې هغوی د جادو په غوټو باندې پوکي وهونکي دي د جادو په غوټو باندې پوکي وهي منتری وهي او اخیری ټکی دی ومن شر حاسد اذا حسد د شر د حسد کوونکي نه کله چې دی حسد کوي نو ته به دا دعا کې چې الله زما د ټولو حاسدینو نه خدای زما حفاظت وکړي تا ته وایي حسد به نه کې ولې به نه کې ځکه محبوب فرمایي جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي الا والحسد خبردار ګوره اے زما امتیانو خبردار د حسد نه ځان بچ کې حسد مه کوي ولې فان الحسد یاکل الحسنات ځکه دا حسد نیکې خوري نیکې سوځي ستا منځونه ستا خیراتونه ستا حجونه او ستا عمرې ستا تهجد او ستا د قرآن تلاوت دا سوځي یا خوري یا ختمي یا کما تأکل النار الحطب څنګه چې نبی علیه السلام فرمایي اوج خشا کی او هغې د تیلې ورته کې هغه اوسوځي ختم شي ایره شي دغه رنګ د حسد په وجه باندې تا ټول نیک اعمال ضایع او برباد شو نو دا د هغه وخت نه د آدم علیه السلام د پیدا کېدو سره د شیطان د آدم علیه السلام سره حسد پیدا شو نو آدم علیه السلام پسې ولګېدو حتی کې چې آدم علیه السلام د جنت نه پیرا بار کړ الله او ته اهبطوا منها جميعا جنت نه کوشي بیا حسد راغی د آدم علیه السلام په دو زامنو کې په قابیل او په حابیل کې حسد راغی نو حسد دا سبب وګرځېده د رور د قتل او د رور د وجلو قابل لګی شو حابیل شهید کو او سزا سومره شو حدیث پاک کې راځي حضور علیہ السلام فرمایي چې د قیامت پورې
چې څومره ناحق قتلونه کیږي په ظلم باندې څومره قتلونه کیږي د قیامت پورې چې څومره قتلونه په ناحق باندې شوي دي او څومره کیږي نو په دې ټولو کې بعد قابل حساب وي قابل به په دې ټولو کې حساب